په انسان باندې اول کلمه ویل فرض دی، او دې کلمه سره دې مسلمان شي. دا یو کلمه د توحید د الله د یووالي کلمه نه مني، کله دنیا په اعتبار باندې ډیر اوچت وي خو د الله په نظر کې دې ډیر سپک دی. او دې کلمې له الله یو فضیلت ورکړی دی چې دا ټول عمر بنده په شرک او کفر او په غټو غټو ګناهونو کې تیر کی، او دې اخر وخت کې دې دا کلمه وای، نو د کلمې د برکت هغه ټول ګناهونه د شرک او د کفر الله پاک ورته معاف کی. پیغمبر علیه السلام فرمایي الاسلام یهدم ما کان قبله، اسلام مسلمان ایدل یهدم ما کان قبله، د اسلام نروان دی د شرک او کفر په حالت کې هر څه چې کړی دی ابا ټول اونړی او ختم بکی، دا د یوې کلمې برکت دی. دې کلمې له الله پاک یو وزنم ورکړی دی، د قیامت پر ورځ باندې د یو انسان د ګناهونو غټې غټې رجسټرې یو کمسل او هر یو رجسټر حد نظر پورې لوی او ویړ به پروت دی. دا بنده چې ورته وګوري چې یو کمسل لوی لوی رجسټرې مکمل د ګناه او د خطا نه ډکې دي، نو زه خو غرق شوم او تباه شوم. الله ورته وایي چې نن پتا ظلم نه کیږي، انصاف درسره کیږي، ستا یو امانت ما سره شته، هغه امانت هم اوس را اخلو. نو ده چته په اخلاص باندې کلمه طیبه ویلې ده او په یو ورکوټي چټ لیکلې ده، هغه چټ چې راوړي شي نو دې په دې اړه کې وایي چې یو کم سل لوی لوی رجسټرې او د هغې مقابله کې دا ورکوټي چټ دا به څه کار وکړي. خو چې دغه ورکوټي چټ د کلمې د نیکۍ تله کې کیښودی شي نو تله به درنه شي، هغه یو کم سل لوی لوی رجسټرې بس پکې پاتې شي، دا یو چټ به پې درون او وزندار راشي. نو دې کلمې له الله پاک دونه وزن ورکړی دی چې اووه واړه آسمانونه اووه واړه ځمکې یو اړخته کا او دا کلمه بل اړخته کا، نو د دې ډیر لوی برکت دی. نیک اعمال چې انسان کوي او هغه قبول هم شي او دا تمام نیک اعمال وسره وي خو ده په چا باندې ظلم کړی وي او ده په دنیا کې د چا حقونه وهلي وي، نو د قیامت پر ورځ باندې چا سره دولت نشته چې هلته یو بل الله په بدل کې دولت ورکی. دنیا او دولت خو بس دلته پاتې شو، آخرت کې بعد د نیکو اعمالو تبادلی کیږي. یو ظالم بنده چې په خلکو ظلمونه کړی دي، نو دا مظلومان چې د قیامت پر ورځ په ده باندې دعوه وکړي، نو الله به د دې ظالم نه منځونه روجې حج زکات داسې نور عبادات قبول شوي ابه ترې اخلي او مظلوم لبې ورکوي. په آخرت کې دغه بدلی دی چې نیک اعمال د ظالم نه اغشتی شي، ادا به مظلوم ته په بدل کې ورکیږي. چې نیک اعمال ختم شي او دا دعویدار او دعوې په نورې پاتې شي، بیا دغه وخت کې د مظلوم د ګناه پیټې براوالي او د ظالم په سر به ورواچي. نو نیک اعمال پا قیامت کے پا بدل کے اغشتی شی، خو ایمان با اللہ دا چانا ناخ دی چی دن ایمانم والی و بل چانے ور کی. نو دا ایمان دا دے مومن دا سے حق دے چی خدای تے اخلی نا او نور نیک اعمال قبول شوی، اب تے اخلی و پا بدل کے بل لب ور کی گی. نو دا ایمان او دا کلمے نا پس په بنده چې عبادت کم لازمیږي، نه هغه عبادت منز دی. پیغمبر علیه السلام تا په غار حرا کې چې پیغمبری په کم ورځ باندې ورکړې شوه،
په اخر وس په مونز هم فرض شو. او دغه وخت کې مونزونه دوو، یو د سحر مونز او یو د مازیګر مونز، دا دوه مونزونه په دغه لومبنۍ ورځ باندې فرض کړي شو. پیغمبر علیه السلام چې غار حرا نه واپس شو او کور ته تشریف راوړل، د وحی د راتلو د پیغمبرۍ د حواله کېدو اکم روب او لړزان چې نه هغه تیر شو، نو پیغمبر علیه السلام خپلې بی بی ته د مانځه حکم وکړه. خدیجه الکبرا رضی الله تعالی عنها هغې ته حکم وکړه د مانځه، هغې هم مونځ وکړه. د ګل رضوا پیغمبر علیه السلام ته پیغمبري ورکړی شوله، او د قړوم بیر رضوا کورې الویغې په ایمان هم راوړو، بس مونځ یې وکړه. او حضرت علی رضی الله تعالی عنہ چې دی ورکوټه معشوم، نو چې دته د مانځو دا ایمان روړو خبرو کړه، دوته پلار نه بلک ته پوسه کوم یو کړه پلار نه ته پوسه، نو چې پلار نه ته پوسه کنه پلار وته اجازه توک وې د تر د زوی خبره اومنه. نو د نه پرز باندې حضرت علی رضی الله تعالی عنہ هم ایمان ایم روڑے دے او منزے ہم کرے دے، دغی وقتنا منزن لازم شو. او بیا پا شب معراج کے پیغمبر علیہ السلام اسمانون تا او دا اسمانون نبرا کمی پوری چی اللہ پا گستا اغی پوری رسول دے، او بیا پا آخر کے پینز منزنہ پیغمبر علیہ السلام او امت باندے اللہ پاک فرض کرل. پنزوس منزونا فرض شو، او موسیٰ علیہ السلام سره چې به ملاقات شو، نو موسیٰ علیہ السلام به زمونږ پیغمبر علیہ السلام ته ویل چې امت کمزور دی او دونه منزونه کولی نشي، درخواست وکا چې لږ اسانتیا پکې وشي. نو نه ځله پیغمبر علیہ السلام د الله دربار کې سوال کړی دی او هر پیروانی پینځه پینځه منځونه معاف کړل. نو اخر کې چې پینځه پاتې شو، نو موسی علیه السلام بیا وی چې امت کمزور دی او دا پینځه منځونه نشي کولی، درخواست بیا وکړه. خو پیغمبر علیه السلام وی مال حیا راځي، نه درخواست مې وکړل او پینځه پینځه کمیدل، اوس بیا نور د کمی درخواست نشم کولی، حیا راځي. موسیٰ علیہ السلام وتے نہ قبل دوزے تلارشا، نو واپس چے زمن پیغمبر علیہ السلام آگے مقام طور سے، نو اللہ تے بیا تپوسک پیغمبر علیہ السلام دا حیا دا وجہ غگ نہ کو، نو اللہ پاک پخپل تپوسک محبوب وایا بیا سنگ راغلے وے زما پا درخواست باندے دا پنزوس تو نا پنزو تا را رسیدلی دی، نو بیا دا درخواست نہ کوم چې نور امکان کا ځکه کدا ظلم درخواست کوم وی جاړو کوي ما بس پرې دے، نو بیا به انعام په صدر نه غواړو. نو دا نه ویم چې کمې کا، خو په دې پنځو منځونو به ثواب څومره زما امت لراکې. نو الله پاک وته فرمایل ولا یبدل القول لدی، زما قول خو بدلیږي نه، ما په ابتدا کې تا ته پنځوس منځونه ویلي دي، په دې پنځو به د پنځوسو منځونو ثواب پوره پوره ورکوم. بنده چې یو عمل کوي نو کم از کم یو په لس خو یې الله بدلی، نو دا پنځه منځونه چې په دس کې ضرب ورکړي نو پچاس ته جوړ شو، یو په لس به خدای بدلی، د پنځوسو ثوابونه به الله پاک ورکوي. منځ دا الله پاک او د پیغمبر علیه السلام تر منځ راز. پیغمبر علیه السلام په شب معراج کې الله سره د راز خبرې اترې کړې دي، راز و نیاز شوی دی. نو امتی خو اسمانونو ته نشي تلی، نو دی چې په دې ځمکه باندې دا منځ کوي، نو پیغمبر علیه السلام فرمایي چې الصلاة معراج المؤمنین، دا منځ دا د دې مؤمنانو د پاره معراج دی. لکه پیغمبر علیہ السلام اسمانونو ته بره تشریف اوړی دی، الله سره خبرې کړې دي، نو دا هر مؤمن چې پنځه وخته منځونه کوي نو دې پنځه وخته معراج کوي.
الصلاة معراج المؤمنين. بندہ چه اخلاص سرا منز کئی پا توجہ سرا منز کئی نو دے با دا گناہ دا کارونونا منیشی دا بے حیائے دا کارونونا با منیشی او دا دا طول توجہ اللہ طرف سرا بجوڑا شی او دے دا اللہ پا دوستے کے کامل شو خوچے دے پا اخلاص سرا او توجہ سرا منز کئی یو خوا بل خوا توجہ نہ اڑائی مانزہ دا پارا اللہ پاک شرطنا مقرر کری دی چی بدن با پاک کے علی با منز کے با پلیتے کے با منز نہ کی گی نہ دا جنابت نہ با بدن پاک وی وڑا بے اودسی دا دے نہ با بدن پاک وی نہ جنابت نہ پاکے دل غسل بو کے وڑا بے اودسی دا دا دے نہ پاکے دل اودس چارا دام دی پا بدن کا ظاہری چتس نجاست لگی دلی وی نو بدن با دا دغی نجاست نہ پاکے نو پا تن بانا چی کم لباس دے دا بم دا نجاست نہ پاکے نہ پا کمزے باندھے چہ ادرے گے ستا جان ماز و مسلح پہ پرترا نہ دا غزے بم پاک کے نہ دا صفائی دار دے مانز دا پارا شرط شو نہ کسڑے پہ جنابت کرے یا بے اودس دے یا جامع پلیتی دی یا چہ پا کمزے والا دے دا غزے پلیتی نمونز بے اونشی دیو انسان جامع نشت یو جوڑا دا بل جوڑا نشت رے او دا جامع پلیتی دی او بل سوکشتام نچے والا ورکی چانا غستیم نشو سوک ورکیم نوالا نو دیو پا بربند منز گئی دا سے بندہ پا دا غی پلیتو کی دی منزو کی ام دے پلیتو کی دیو کی پا بربند دی نکی زکا دا عورت پٹاول فرض دی تو چھے پلیتی جامعی دی نو کدا دی لرکی نو دی با بربند شی نو بربند والے جائز نہ دی نو خیر دی پتہ گی کی دیو کی دا دی جامعو دا پاکوالی انتظامم نشتا اوبم نشتا انور جامعیم نشتا او دی کی پدے باندی نو دا بدن صفائی دا لباس صفائی دا غزے صفائی مخ پا قبلا رکو سجدہ بندے بندہ قادر دے نو دے با رکو سجدہ کئی یو سڑی بیمار دے رکو سجدہ نشی کلا معذور دے خیر دے خوچے جوڑ دے نو رکو سجدہ با کئی بازے بندہ پا بس کے ناستی پا سٹ باندے و منز کئی او حاج عمرے لچے خلق زینو دیم پا جس کے ناستی پا سٹ باندے و دیم منز کئی او دا جز عملے والا موی بس پا خپل سٹ کے نو منز کوا اگوی پا جس کے چکرے لگئی نا اگوی تلار بندی گی کہ نکا سوک منز کئی نو بیاو تلار بندی گی نو جز عملے والا ناپوی اگوی زان تا گوری و دیتا نگوری چی دی بندہ منز نشو نکا پا بس کی منز کئی کا پا ریل کی منز کئی کا پا ہوئی جہاز کی منز کئی نو قبلے تا مخکول پا کے لازمی دی اور رکو سجدہ پا کے ہم لازمی دا نو کہ قبلے تا مخکے دل اور رکو سجدہ پا کے نکے دل نو منز دے پا کے اونشو نہ دے پا جز کے اوشو اور نہ دے پا ریل کے اوشو نہ دے پا بس کے اوشو دا جز دا سیٹونو پا منز کے لاروی اور اغی لار کے چې د پاکستان نه جدې ته ځې نو د جز مخ قبلې ته دی اسانه ده بس مخ یې قبلې ته دی د جز مخ ته مخ که نو بس ستا قبلې ته مخ دې لمونځ کېږي او چې کله واپس راځې نو د جز شا قبلې ته ده پاکستان طرف ته مخ دی نو د جز شا طرف ته مخ که لمونځ کېږي په کې سیټونو منځ کې چې کومه لار ده په هغې کېږي او دا په سیټ چې ناست دی او دی ځان ته لمونځ کوي او اشارہ کئی او داغ مخکنی سی تاغا تخت زان تراواری زان تا چی پیچھے ایک دی او پاغی سی دیکن داغ منز دی نکی گی
دارو کو سجدا وغیرہ دا پک لازم دی قبل تمخ کول دا پک لازم دی کدا سے اون شنو من دے شوی نہ لے کڑی کڑی نہ غمن ز بیا راو گرزے پمانز باندے چ بندا ولاڑوی نو دد توجہ کم زیت بھائی نہ چ ولاڑے نو د سجدے سے تب کورے دا پکم دے چ سجدے لگے گی دقزے تب گورے برا بن گورے خی طرف تا گس طرف تا چپ طرف تا گورما او پکنزے چ سجدے کے نہ دقزے تو گورا خیال کوا دا غزمہ کے تبا پس دا مرگ ورزے نہ توجہ کوا چ زخو دے غزمہ کے تبا روانے ما او چ کل بیا رکو تا ورٹیر شے نہ دخپو پا دے گوتو پدے پنج بان نظر وروا چوا زڑکی راولا چی سارا نخیج ناول بدا دغ زین دا سارا اوزی او دا خپے با می اول مڑی کی گی دا با بی ساشی بی روح بشی خپے اڑول راڑول پا خپل وسکی با بیان نوی او چی کل سجدے تا ورا لے پا سجدہ پریواتی نو دا پوز دے سر تا خیال کوا پا قبر کی باول دا خوری کی گی دے تا خیالو کا او چه قیده تا که ناسته نو پا دی قیده که دی خپل جوله تا گورا نیکی که و کبدی که پا دی جوله که با دی پراتی عرص چیوی نو نیک و بد اعمال دا خپل جوله دا پارا دی خپل جوله تا خیال کوا او دا تصور و که دا یقین و که چه زا اللہ تا ولاره ما او اللہ ما وینی اخلاص دیتا وی چه تا اوائی چه ما اللہ وینی دا یقینو کا او بے شک منگ اللہ وینی زا اللہ نوینم خو اللہ خو ما وینی ندغا تصور کوا دا دنیا سوچون فکرونو تا ورزما دا منز دا سبق پا مانا که پوئے گے نو دا سچ پخولے وی نو دا دے مانے تم خیال کوا الحمد قل ہوئے نو دا دے مانے تا خیال کوا رکو سجدہ کی تسبیحات وے نو دا غی مانے تا خیال کوا او پا قیدہ کی التحیات و درود وغیرہ وے نو دا غی مانے تا خیال کوا نو دے وقت کی دا ذہن بلڑخت نزی او کنہ دا غی مانے تا نکے نو بس بٹن دیوالے دا پوری را پوری واتے واتلے ولاڑے او مانے تا خیال نکے دا الحمد دو پدے باندے التحیات و شروع شلا چیز سلام گرزو لزے ترانے نو پزان پیچھو چیزو خوالا ولا رہے ما او قیدے تا ناس دے والا دوالین تورا سے دے نو بیادی خیال شو چیزو خو ناس دے ما او ما خو الحمد و قلا سکرلا ستا دے مانے تا خیالو نو دا سی بنو شوی او مانے تا خیال ندے ریپٹ چلے گی مشین پا خپل لگے دے لے دے نو دا دنیا چ سمر خبر اتری دا بد ذہن نہ او باسی البتہ بے اختیار ذہن تے خبر راضی پاگے گنہگار نے پمانزہ کے خیال راضی علی رضی اللہ تعالیٰ نے تے پیغمبر علیہ السلام وی وی خیال و مانزہ تو کے خدا کار گران دے چلا پورا آخرہ پورے توجہ مانزہ تے دا گران کار دے نالی رضی اللہ تعالیٰ نے جب پورا منزا سے حکم اب خیال بنی ویدا وے کدا سے دو کہ نظب اللہ چوکا در کم پہ انعام کی نالی رضی اللہ تعالیٰ نے منزو کچ سلام ہو کر دونوں پیغمبر علیہ السلام دیتا پھر سے کسنگ منزے ہو کو اس کو منگو کو منگ بتی جاؤ بالکل ہم کو باقی خود روک نہ وے وے نہ وے پمانز کے میں دا خیال لگا کہ کما چوکا بارا کہیں دو چوغیر سے کما یو بارا نہ رہا کہیں نہ خامہ خا پا کے دا وسوسے پب درجہ کی راشی نو پدی وسوسہ گنہگار نے خدا پخپل خیال بانے چھو پسی تم ور اوقا سے گی دا کار نہ دیکھا شاہ ولی اللہ رحمت اللہ علیہ شاہ اہل اللہ رحمت اللہ علیہ دا پہ ہندوستان کے دیر لوے عالمانو بزرگان او ہندوستان پاکستان کے دا حدیث و علم دا دوی دا وجہ نراغلے دے دا قرآن دا ترجمہ و تفسیر دا دوی دا طرف نراغلے دی شاہ ولی اللہ رحمت اللہ علیہ امامتی کولا ندارور و پسی منز نکو شاہ اہل اللہ و پسی منز نکو
نشاولی اللہ رحمت اللہ علیہ لار نو مور تے وے مور دارو را پسی مون نکی تا دا توجہ دے ما پسی مونس کئی نو مور تے بچے وے دے رور پسی دے مونس کوا وے خواہ نو لار جمعات تا نو رور پسی انیت او تارا چھے دورا کاتے اکنن سلامی اگر دو لارا تے نشاہ ولی اللہ رحمت اللہ علیہ لارا مورتے وے نن خوی عجیب کارو کنو کرے را پسی مونس نکو او ننے پا دورا کاتا سلام اگر دو زی پریخو پا دو مندے لارا وے خلق وے چھے دا دے رور کیسا چلے چھے رور پسی دو مونسو نکو نو مورتے تا پوس کن شاہ اہل اللہ نا بچے وے تا پرور پسی نیتو تڑو پا دورا کاتا رے زان لے سلام اگر دو اولی وے مورے کپا جامع باندے دو وینو داغ وینو منس کی گی وے نا وے دا چاہ پزلک دو وینو داغ وینو بیابا واپسی سوشی وے سا مطلب وے دا رور میں چھے پا مسلمخ کے والارو نا پا دو رکاتو کی خوٹک روانو مانزت ہے خیالو و دا دو رکاتو نا پس دا فقی کتاب کی دا حیض مسلو تے ذہن لارو نو دا ذہن کے آگے کی گرزے درا گرزے در چھے دا حیض مسلے دا سی دی واقع سی دی نو دا چاہ پزل چھے دا حیض دا وینو داغی نو باغا پسی بیا منز کی گوی ما تے سلامو گرزو دا دا توجہ مانزہ کی نوا او مانزہ کی دے دا حیض مسلو تا وراؤڑے دلے رے اے بس دا فکر ایک ہو ستی لارم چھے دے خو جماعت کے ندے مور چھے دا نر دوارو نر دیر بزرگ دا وی یو مم دا کار نشو نر دے سامشو نر تسامشوی دوار بے درجے ہے دوار دا اچھتی درجے دی شاہ ولی اللہ ام اچھت عالم دے بزرگ دے اوزوی تے کشف کی گی دے امام زلطے او قتل نو مسئلے تے فکر لار ام دا اچھتی درجے مورتی دوار بے کار ہے ما خو خدے ندا سے زامن نغستل تی دا غب پا مانزا کی دا اللہ نا توجہ لار دا فکر کتاب تا اوستا توجہ پا مانزا کی دا دزلتا لار دا غزلتا ولی گوری خپل مانزا تا توجہ کوا مور دا دوارو نا بزرگا دا درجہ کی اوچھتا را نا دا بے اختیار کل کل کی گی نا پا بے اختیار خو مجرم نے خو پا دے خپل اختیار گوری بہر تا زمان توجہ با مانزہ طرف تو کی جماعت کے استاذ منزو کا سلور رکاتا منزو قوم کے اختلاف را پیدا چاوے درے رکاتی ریو چاوے سلور رکاتی درے دیو سلور دی نو نا دا امام یقین برابر ہے دو نا دا قوم او پا تین او پا چار کے باسو نا شروع شو نو مقتدیانو کی او کسو تیالکو ما تقوک کی دے ایزا ما را خبر اکلکا رکھا وی زما سلور دکانوں دی او پا یو رکات کے زد یو دکان حساب کتاب کوم نن میں دا دریو دکانوں حساب کرو سلورم پاتے چو استاد سلام ہوگا زد دری رکات شوی ننا امام پا زیوی او نمقتا دیان پا زی طول بہار بہار گرزی نو دے خپل مانزتا پورا توجہ چی اکڑی شی نو دے منس کے کمال لے دا بدے دا بدے نمانے کئی او کنن من سره دا مانزه نمونی کوئی گو نزا من توجه برابر ندا پا دی مانزه که دا بنده اللہ سر خبر کئی نو اللہ بالکل دی بنده طرف تا توجه دا رحمت کری دا نو چه دی دا اول نتر اخیر پوری اللہ تا توجه کئی اللہ دا رحمت توجه دتا کری دا او چه کل دا مانزه توجه بدل کرلا نو دا اللہ دا رحمت توجہ دا دے بندن ووڑے دلا وی چشم مندر چشم تو چشمان تو جائے دیگر من تماشائی تو کردم تو تماشائی دیگر اللہ بندہ توی وی چشم مندر چشم تو چشمان تو جائے دیگر زمان نظر رحمت تا تا دے اوستا چشمان اوستا نظر بل طرف تا دے جائے دیگر اللہ وی دا منز با دے زا قبول نکم زا بخبل رحمت تا وجود نوارا ما نو اللہ طرف تا توجہو کا بخبل خیال و تصور بہر اسا ما نو دے سربا دا منز روح برابر وی او دا منز روح چی برابر شو نو دا معراج المؤمنین دے و پا معراج کے اللہ دا بندہ را خبر منی اللہ پاک دے تمام عبادات پا صحیح طریقہ باندے
ټول ته نصیب کی او الله دې قبول کی. سبحان ربک رب العزت عما یصفون، السلام علی المرسلین، والحمد لله رب العالمین.